نظر کرم په قسمت او په نصیب، چې نظر کرم په قسمت او په نصیب، راته هیڅ شي خپل تالاش او خپل ترتیب، مگر خود په خپل خدای د چا طبیب شي، ګڼه نشته په جهان کې بل طبیب. او دښمن هم د سړي کله کله دوست شي، دوستی نه که د رحمان سره حبیب. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله د لوی نامې نه چې بخونکی او مهربانه دی. قدرمنو کتونکو، سمر افریده یم. امید دی چې ټول به روغ جوړ وي او د خپل ژوند نه به خوندونه او مزې اخلي. پروګرام دی د انګازی ټی وی د فن دنیا، او د فن په دنیا کې نن چې کم میلمه دی ما سره، هیڅ د تعارف محتاج نه دی. استاذ دانش چې ډیر ښه رباب غږوي، د پښتنو په زړونو کې ځان له یو ځای جوړ کړی دی، ټول پښتانه منی. دانش استاذ ډیر ښه رباب بیسټ دی په مختلفو سیمو کې، په پښتنو یا په مختلفو مسافرو چې چرته مسافر دي، کم ملکونو کې دي، نو هلته د باقاعده د خپلې رباب مظاهره هم کړې ده. نن پروګرام کې موږ سره موجود دی دانش استاد، د سره به د ده په ژوند فن خبرې اترې کوو. نو د ټولو نه مخکې خو استاد جی، تا ته په خپل پروګرام د فن دنیا کې ستړي مشي وبخیر. تھینک یو، ډیره مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. حابس صاحب، ډیره مننه ستاسو او د ټولو مینوالو چې دومره محبت کوي سره. دا ستاسو مینه دی جی حابس صاحب، او زما طرف نه ټولو مینوالو ته سلامونه، او شکم چې زموږ ملګري دي ټولو ته سلامونه جی. ډیره مننه استاد جی. لکه دانش صاحب خپله پیژنګلو راسره وکړه چې نوم هم پوره څه دی، و کومې علاقې سره تعلق لري، تعلیمي زده کړې هم تر څومره پورې کړې دي، دغه لکه پیژنګلو وکړه. ډیره مهرباني حابس صاحب، داسې خبره تاسو وکړه چې ډېرې خبرې دي، شارټ کټ خبرې به کنه جی. آو بالکل. خبره داسې ده چې زه چې کوم دی، نو بیسیکل د پېښور یم، او پېښور کې لنډی اخون احمد ورته وایي، څوک ورته دا وایي، څوک اخون عمر لنډی ورته وایي. پرنګ روډ باندې سرحد یو نصیر دی، سره شاته زموږ دا کلی دی. مونږ خلیل مومن یو، بیسیکل مونږ خلیل مومن یو. دلته چې کوم دی، نو بیسیکل مونږ د دیز یو، خو دیز نه بیا شپ شوی یو، حالاتو داسې یو چې بس هغه دیز نه بیا لاړو. مونږ بیا په بوټیشن کې آباد شو، تقریبا دا 18-19 سال 20 سال شو چې مونږ په بوټیشن کې یو. زما چې کوم دی، نو الحمدلله دوه کلی دي، ټول پښتانه شي، دا ټول زموږ یو وطن دی. د کلی خبره کو، مطلب چې زما کم خپل کلی دی خو نامر لنډی، نو ډیر پښتانه، ډیر تکړه خلک په هر لیول سره، ماشاء الله ډیر خري. زه سلام کوم هغې ته، او بل چې اوس کم مونږ کم ځای کې پراته یو، مطلب په بوټیشن کې، نو هغه هم ډیر پښتانه او ډیر قائم خلک دي، ډیر تکړه خلک دي، هغې ته هم زما سلام دی. دغه خبرې دي جی. تعلیمي زده کړې م راته زیاته نه کړه چې څومره؟ او جی یاره، حالات داسې یو جی، د تعلیم خبره تاسو که، نو حالات داسې یو جی. ابي صاحب زه تعلیم ته لکه نیم جوړ شوی، هغه حالات داسې یو چې بالکل لکه بس بیخي سما ته موقع نه وه میلو شوی، او نه داسې ټایم و چې لکه ما پکې دا یو زما چې د ژوند دا کم ایسره دا ما مطلب دې حق ادا کړی، خو دې بس دغه دیدار مونږ نه دی کړی جی. ٹھیک شو. داسې کومه نغمه یا داسې کوم یو پروګرام و چې ته شهرت دغو بلندو لره ورسولې؟ لکه په لږ ټیم کې مونږ ګورو تا وینو چې ته د پښتنو په زړونو کې تا ځان له یو مقام جوړ کړو، دا کوم یو هغه و؟ یاره جی، دا خو داسې کار دی چې زه به زما پهله چې کوم ځای فن ته راووتم، نو خبرې به چې کوم تاسو سوال وکړو خبر کوم، بیا به نورې خبرې کوو جی. زما چې کوم داسې یو نغمه و جی، هغه ما په ګیلاس رباب غږولې جی. داسې کار و چې پروګرام کې ناست وم، یو الک رالو ما رباب غږولو، نو ماته ویل چې داسې کار دی چې ته خو رباب غږېو، داسې یو ګیلاس پروت و، ماته ویل چې یاره په دې ته رباب غږولی شي، داسې چیلنج غونته که نه شي، مینې محبت نه جی، پښتانه خو داسې یو خبرې خلک دي که نه جی. ما وتل نو پرابلم، ویل جی راکې تاسو مالا، بس چې په هغې چې ما رباب غږولو که نه، هغه ټایم سره زما ذهن کې یو اډیا رااله، ما یاره دا چې دا شی زه جوړ کړم، مطلب دا په ترتیب کړم، او دا د پښتنو ته زر آبار کړم. نو بیا چار دیکھی د ظاهر ماشوخیل استاذ ډیر قابل سړی دی، زموږ د پښتنو د فنکارانو دا برتیم په شوقیانو کې چې کوم دی، نو ډیر قابل سړی دی، الله دې ژوند ورکړي. هغه بیا ماته دا خبر وکړه چې دانش خبر ده چې دا کوم فن تا سره دی، نو دا مطلب د خلکو ته وخایه، د پښتنو ته وخایه، لکه مطلب تر ګیلاس ستا ایجاد دی، ته کې تا پې خواریو کا اوس ته نه غږېده، نو دا به سبا بل سوکو کې، او بیا بوچ دا زموږ ایجاد دی. نو ته مهرباني دا وکړه چې دا د خلکو ته رابار کا،
نو دا دغه په مشوره باندې بیا ما چې کم دی نو ما لکه بهرحال لکه بعضې خبرې داسې چې هغه ښکاره کول نه وي پکار که نه، خو لکه هغه ما بیا د ده په مشوره باندې او د ده په تعاون سره ما دا فن چې کوم دی د ګیلاس مطلب د ټوپک نو دا بیا ما د پښتنو ته داغه په خبره ډیر خلکو خوښ هم کړو ډیر او جی لکه دا به درته وایم چې ما له نن سبا کوم الله عزت راکړې دا الله راکړې دی جی اسم نه یو ډیر کمزوري خلک یو انسان به سوي جی خو دا کوم عزت چې ما له راکړې ده کومه مینه پښتنو راکړې ده نو دا به درته وایم چې دا ګیلاس په خلکو ته هر څه ښکاري خو ما له دې ګیلاس ډیر کار کړی دی جی زه ورته ډیر په درون نظر ګورم جی دانش صاحب دا راته وایه چې داسې کم مشکلاتو سره په دا فن کې کله مخامخ شوی وي چې تا ګڼلی وي چې یاره ماته مشکلات را مخې ته شول عابد صاحب ټولو نه خو اول چې کم سخت مشکلاتو نو ماته را کور طرف نو او زمونږ چې کم دی نو الحمدلله ټول پښتانه د خدای باد لري او د هر سړي یو خاندانی د هر سړي یو خپل مقامي زمونږ په خاندان کې داسې لکه بل څوک نو چې هغه مطلب دا فن کولو که نه او بله خبره لکه شوق مو کو خلکو کې خو لکه مطلب پروفیشنل خونو راوتی هنو که نه دا خو هر خاندان کې لکه گانو مطلب د غزل شوق څوک نه څوک وکوي د شوق نه تاسو هم د سټیپ لرئ او جی او جی نو ماته دا سخته وجي چې ماته کور طرف نه مشر رور میو هغه به لکه دې باندې ماته کله بیا رباب په بکس کې تا لکو کله په پیټه کې مطلب خو بیا هم مورکې داسې که نه جی هغه ډېره رخوږي او بعضې بچی چې کوم دی نو د مورکۍ د لاسه وران شي څه ښه شي مونږ شکر دی وران شوي نه یو مونږ ښه شوي یو که نه ځکه چې زما کوم والد صاحب نو هغه تقریبا زه د څلورو پنځو کالو به هم چې هغه چې وفات شو الله دې جنتونه نصیب کړي د ټولو کوم چې مردگانې وفات شوي د ټول نو هغې نه پس بیا چې کوم دی نو زموږ مورکۍ چې کوم د هغې سره لکه ډېر تعاون کړی دی ډېر سختې تېرې کړي دي بهرحال هغه ډېرې خبرې دي خو ما ته بس دغه چې کور طرف نه ډېر پرابلم و نو بیا ما سره مور به مې ورته ویل چې یاره رباب څه شی دی رباب خو څه کنزل چاته نه کوي تر اوسه پورې ګورځه یو خبره کوم جی هر سړی خپل نظر دی تر اوسه پورې یو سړی ما ته دا ثبوت کړي چې یو رباب یو ما شی مړ کړی دی نه نه ټیک ده بې هزاره شی خلک خوشحالوي ډېر داسې شی دی که نه خوشحالو کوشش کوو او جی داسې خبره ده نو بس دغه یو خدمت دی عوامو ته کوو جی بیا زه مطلب شوق نه دی ته راووتم چې بیا به پروګرامونه زما ډېرو خلکو پښتنو ډېره مینه کولم سره اوس هم کوي زه چې سیم دا دلې پښتنو مینه محبت دی اسم نه یو جی ډېر لکه ډېر زره خلک یو ډېر خو تا د دې مینه چې کم بلندی کې زه الله مال عزت راکړ دا د پښتنو برکت دی او مینه ده جی بالکل دانش صاحب دا راته وایه چې تر دغه وخته ستاسو د رباب څومره وخت وشولو چې رباب غږوو کم کم ملکونو ته ویزټ کړی یره جی زما بی صاحب د رباب تقریبا داسې یو چودہ سالو شو خو چودہ سال کې چې کم دا اٹ سال دی که نه نو دا بیا لکه ما رباب ته کار و چې زه رباب زده کوم دی نه مخکې زما شوق و بس کله رباب شته او کله نشته مطلب اوس نه مې استاد و نه څه اوس زما پاخه دا اٹ نو سالو شو چې زه مطلب لکه بس ما رباب ته کار مې ویلو محنت مې مکو او بله خبره تاسو دغه که د ویزټ نو هغه داسې کار اوسی به چې کله ما شناختی کارډ داخله وکړه نو هغه دوران کې هغه دفتر والا زما کارت بلاک کو لکاسې سب پرابلم نو خو بس دا هغه زړه کې خدای بر سره راغلی وو بهرحال هغه زما شناختی کارت بلاک کو هغه زما تقریبا اوه اته کاله هغه بلاک وو نو په دغه دوران کې ایله زما خلکو پېژنګلیو که نه نو دغه دوران کې مالا ډېر چانسونه رالی جی لکه تا ته به زه کم کم ملک یادوم ډېر زیات لکه د بار ملکونو نه نو د دغه وجه بیا زه پاتې شوم بس بیا هغې نه پس زما مطلب هغه چې کوم توقع وه د بار بس هغه هم خاتمه شوه شپږ اووه کاله ډېر شی دی چې کارډ دی بلاک یو چانسونه راځي بس ما ویل چې سوړ زمانه اوس دا دی الحمدلله شناختی کارډ مې هم کولو دی درې څلور کاله وشو پنځه چې زما شناختی کارډ کولو دی او مطلب پاسپورټ هم شته شکر دی ښه لیږل طریقې سره خو بس اوس هغه زموږ ګړه نه کیږي چې لاړ شو ولې بس بله دا خبره زما د خپلې پښتونخوا نړۍ نه کیږي زما د پښتنو سره بس زه وایم چې بس دا زموږ کې پکې خلک دا پښتانه خوشحاله بس دا ما د پاره غټه خبره ده چې ما د پاره دا دوبۍ هم ده او دا جرمني هم دی او دا لندن هم دی دا هر سار سره باقي د نصیب خبرې دي جی ټیک دا هم ورسره زیاته کا چې ریډیو نه یا ټي وي نه یا داسې سټیج نه یا داسې نور کوم فن تاسو کړی وي ورسره زیاته کا جی بالکل داسې خبره ده جی چې ما الحمدلله ټي وي کې هم کار کړی پی ټي وي کې مې کار کړی دی خیبر کې مې کار کړی دی په ریډیو کې الحمدلله او باقي چې کم دی نو لکه ډېرو خو خلکو ته لکه ډېرو درنو پښتنو ته ما پروګرامونه کړي دي او ډېر های لیول کې چې کم دی نو لکه هغې زه راغوستې یم او زما قدر عزت کړی دی هغې د ما پروګرامونه کړي دي اوس اوس جی صاحب بیا ته تللي وو او یو څلور ورځې وشوې جی تقریبا نو سپیکر صاحب
کیسر صاحب گانے سپیکر صاحب آگو مطلب بار نو خلق راغلی غی تنگو پروگرام کڑے نائی کی جما تا ډیر غټ داد ملو شو دا صرف داد نه دی جی پختانه شه تا وی ډیر خ بس با دا پار لک دا ډیر لک ډیر غټ خبره ما تخکاری جی باقی خو ارسه د نصیب خبرې دی دولت او دا غدا خو د لاس کری دی زی راضی کله لګی کله ډی دا جو دا خبر عزت چ یو زلار شي بیان راضی جی عزت ډیر بهترین شه دی پهلی عزت ته بیا ارسه دی جی ٹھیک دانش صاحب دره ته وای چې د کوم استادانو نه زده کړه کړی زما جی رومبے استاد سے کم دے نو بہار علی دنوخار بل میں ظفر استاد دے ماشاء اللہ دا ڈیر قابل خلق دی ظفر استاد ہم ڈیر قابل لے بل میں جی امانت استاد دے اگر دے خبر کی اسی کی جی پنجاب ماشاء اللہ ڈیر قابل دا زما استادان دی وغیرہ وغیرہ نور ہم دی گنا اگر زما خدا یو سوچ جو زما یو دا فکر دے جی چیزے میں سڑی نتا یو نغمہ دا کدا استاد استاد شو ٹھیک نو کا پتہ سی شینو زما لگا ماشاء اللہ بیا لگا ڈیر استادان دی او زاغ ٹول زما چې کوم مشران دي زموږ د ریفن هغه ټول زموږ استادان دي جی اګه سینیئر دي او جونیئر دي ټول ته سلام کوم زما مشران دي جی تاسو خو به د استاد نه د پښتو کلچر یا دغه سي خپل ضرورت پوره کړی وي زده کړی به مې دینه داسې ستین نه وي زده کړی چې مینوالو ته پته ولګي یره جی دا خبر دي زما د زلو کجی خبر ده چې رډي خلک به دا وای کنه چې یره مثال کوم د دانش بس ګلاس راوالی او غګی کنه دا دا جی د واده پروګرام جدا وي واده کې تاسو کلاسیکل یا تین تال یا جب تال مطلب یا 13-14 مانتری چې میدانی دی کنه ته دا واو دا میدانی پروګرامونه په میدانی پروګرامونه کې ستاده فن صرف دومره پته لګی چې یو مثال خبر کوم دا پلان کړي ستاده فن پوره پته غی ته نه لګی دومره ټایم میږي په 2-3 غنټې کې به 2 غنټو کې به ته چلار شي نو ته به کیس را خوشي مطلب ته غږې نو هغه به ته رچاوي هغه به لس 15 منټه هغه لاپ کې مطلب هغه توجه غواړي هغه خلک غواړي چې هغه پشمار په گین پويږي په تال پويږي په راک پويږي نو زه به ورته يم چې دا راک دی دا تال دی دا وادي دا سم وادي دا وادي دا ان وادي دا و وادي دی صحیح ده جی نو مطلب لکه مو استادانو شکر دی کلاسیکل یاد کړی دی الحمدلله خو ماته استاد وسره دا تب خولې دی چې بچي کلاسیکل به ته غږې نو د کلاسیکل خلکو ته به غږې اوس لکه ګوره عبید صاحب ستاسو نوم دی عبید ٹھیک ده او زه درته وایم چې دانش سنگه نو ته به اررډي ماته نه ګوري اررډي به ماته نه ګوري چې دا ماته نوم نالي نو زمونږ پښتانه ماشاء الله چې پس پوئږي نو هغه ورته هغه ګول پکار دي او چې په یوشي باندې نه پوهېږي اوسته نه پوهېږي بې صاحب زه ورته یم دا ټکې داسې ته زما په دماغ کار نه کوي لکه اوس یو ظاهر یو باطینی نو په ظاهر باندې هم چې لکه دالته مثال دا دا رباب دی جی دا دی او که زه درته وایم چې مثال خبره کوم دا د دې زه بل سنوم والم باطینی درته والم نو ته به وایې دا دې څه وایي یار زه پې نه پوهېږم ظاهر او باطن باطن چاته نخ کاری او ظاهر ښکاری نو مونږه ظاهر کار کوو چې خري عوامو د پاره ظاهر کار کوو کنه باقی چې کوم مونږه پټ رقم راګونه مونږ ته سازانو خولي دي کم تالونه نو الحمدلله ما ته یاد دي دا چې کوم دی لکه جے تال شو پنځ تال سواری مطلب ډیر دي کنه ته پتا کم کم نو هغه شکر دی ما یاد کړی دي خري ګل طریقې سره ما د خپل استادانو نه د پیر استاد نه ما یاد کړی دي هغه ما ته یاد دي خو بهر حال داغی چې کم دی یو وخی یو مکرشن وغغو په شکره کې وغغو قابل خلق ناشتی یا مطلب زمونږ د کم فنکاران دی کې وغغو نورور په واده کې وسو 43 جبتالی نه غګی ابي صاحب ټیک دانش صاحب وس هم زده کړه کوي د مسره زیاته کا استادانو نه یا نه کوي او دا هم مسره زیاته کا چې په دغه وخت کې ستاسو شاګردان چې تاسو نه زده کړه کوي دا هم مسره زیاته کا جی زه کله زده کړه خبر شي نو زه بدو یم چې زه کله رباب پلاس کې والم جی نو د الله کرم دی جی دا انسان دا د الله په اشارو چلی څه شي جی چې رباب لاس کې والا ما ته قدرتی کار دی ما ته بس یو لار جوړ شي خلک په سوچونه کې چې زه به دا کوم بس نه بس ما پروګرام کې څوک ډایرک مال جی ار سرازي قدرتی بس مال ذهن لرازي او بل دا خبره دې زکړه خبره تاسو کنو ابي سه زکړه چې کم دنو دا یو دسه شی دی لکه موسیقي یو داسې اداره ده چې کم سړی دی کو چې زو استاد شوم یا زو پورا شوم نو دی به دی چې په لکه د چې 100 لمبر اغستی وی کنه د ډایرک زیرو ترالو دا د غلط سوچ دی غلط فکر دی چې دی وای او دا نه جی بالکل او د دې اسیم ګنا ده په هر لیول انسان دا یوازې دا نه چې کم کاروبار یا کم فنی او پاغه کې تا کم ځانته وی چې ځانیم نو ته په همیشه پر رستو زی بل تا ځان نه درانه قتل پکار دی نو تا به ټول عمر خدای نه خراب او رباب د څه چې دا به ټول عمر زده کی جی ټول عمر دا جی پوره کیږي نه او دا اوس راځي نه کړه چې تاسو نه سوک رباب زده کوي شاګردان او جی مونږ نه خو د پښتنو د چارخي او کور دی آبادی رټولو دی ډیر مینه کې ډیر شاګردان دی جی زما خو په پاکستان کې ډیر دی مطلب بارم دی نو کده شمار خبره شنو جی بے دبی ماخ مات شمار یاد نه دی تاسو د رباب د زده کړې سره سره رباب هم جوړولای شي او جی بالکل بس
دا چې کم دی نو د دې لکه ډیر وخت نه ما د رباب چې کم کار دی کم چې کم لکه ماشاءالله زموږ پیښور کې ډیر قابل استادان دي لکه ماشاءالله ولید استاد خورم دا ډیر قابل خلک دي سپیرسان کې چې کم دی نو لکه دا حضرت مروت دي شو ماشاءالله قابل دي بیا نورشیر دي شو ماشاءالله قابل دي بیا داسې ګلنبی دي شو مطلب نور چې کم دي نو دا ډیر قابل خلک دي نو د دین مونږ چې دې سره ناشته کړې دي ته مونږ کتلې دي نو دین مونږ لک ډیر جی لک ډیر معمولی شان کار هم یاد کړی دی او بس د پښتنو له دا مطلب د رباب لیول شو چې کوم مونږ ته یاد دی او دا وغیرہ وغیرہ کار جی پښتنو له کوم ٹھیک ده دانش صاحب سوالونه هم ختمیږي جی ټیم هم دې مرګه را لنډو داسې کوم ګلوکاران په پښتو کې یا په اردو کې چې ته نه متاثر وي یاره زما خپل سوچ فکر دا دی جی چې زه هم کم سړی دا یو خبره مونږ مختی کوله مانا هیرم شو سخرج را یاده شو جی کم سړی چې د پښتو گانه وای پښتو کلچر دا ټول زما خوښ دی جی ٹھیک ده زه دې متاثر یم هغه سړی چې کم سړی د پښتو زبان او مطلب د خپل ژبې خدمت کوي ځکه چې اول خپل مورنۍ ژبه د پښتو مونږ کوال خرونو په دې بخرو چې مونږ خپل پښتو پرېږدو انډیا پسې ورسو نه تاسو ماته ووایئ چې تر اوسه پورې نن تاریخه پورې که یو ربابی ښه مقام ته رسېدلی دی نو پښتو کلچر په خپله ژبه رسېدلی دی هغه په اردو باندې مقام نه دی حاصل کړی مونږ اردو هم غږو مونږ برسې غږو خو زمونږ مقصد پښتو ده مونږ په خپله ژبه خلکو ته پیش کوو چې دا زمونږ ژبه ده کم کام چې ته خرابې او کم کام چې هغه ته د هغه په کاروبار کې په هر لیول هغه ته خرابې نو هغه نه به د هغه ژبه هیرې نو هغه نه به خپله لار غلطه شي نو خپله ژبه هیرول نه دي پکار اول د خپلې پښتو خدمت وکړي بیا به نورې شي ٹھیک ده دانش استاد راگ رباب غگول اول خو رباب غگول ډیر ګران کار دی ډیر خلک استادانو نه مونږ ورو چی په موسیقي کې یعنی مطلب کینګ دی بادشاہ دی موسیقي ډیر سخت شی دی کې دا سه کم شی تعالی مخله کم راگ تاسو مخله راغلی چې تاته مشکلات پیدا کړی وي یرا سر جی دا بدرته ما چې کم لکه راګونه دومره دی کنه جی چې زه درته منو پښمار بجې ستړي شو لکه ډیر زیات دی ماشاءالله کنه ٹھیک ده خو لکه هر شی چې کمی کنه دا صرف مشکلی ناممکن نه دی جی کم کار چې یو ځل شوی وي نو هغه کیږي خو لږ مشکلات یې پکې ما ته د را خبره دا وکړه تاسو نو چې کم ړومبی کم لکه زه یادوم هغه چې هر راګي جی نو په اول ځل هغه هر شی چې کمی کم راګي هغه ساده بیر وی شي مطلب یا کلیان شي مطلب ساده بلاول شي یا کمات شي دا خو ګوره ښکاره راګونه دي کنه نو مطلب دا په اول ځل چې یادې نو هغه وي مشکل بیا چې دغه باندې ته پریکټس وکړې سلو کاغه ایزي شي جی اویلی بلاغه لکه بس روان شي روان شي جی لارې ته شي جی لکه څنګه چې مونږ د بغیره استاد نه اورو نغمې بلکې بغیره استاد اوس که مونږ ګورو دنیا چې کوم ربابیان دي په دغه ټول غږوي یا دغه سي بختیار استاد شو یا نور چې کوم استادان دي داسې کوم نغمه کوم تال کوم راګ دي جوړ کړی کوم د بغیره استاد الله دې وبخي ډیر قابل استاد او هغه جی د رباب شاعرو لکه یو رباب غګون کې دسی غګون کې جی کنه چې لکه ما رباب لاس کې واغښتو بس لاړ شپې خبر ته مې وغوله صحیح شو او ما رباب لاس کې واغښتو ما اسم نه دی غولې ما یو خپل نغمه جوړه کوي خپل دی ته وای د رباب شاعر نو هغه ماشاءالله باغیرم بابا چې کوم نو هغه ډیر پښتو لکار کړی دی جی باغیرم بابا چې څه کړی دی نو زه لکه دا نه زه په چاتن کې نه کوم زموږ ټول استادان دي د باغیرم استاد تاسو وګورئ تاسو نظر واچوي په دې خبره باندې رڼا واچوي چې باغیرم استاد څه جوړ کړی دی نو هغه نن تاریخه پورې مونږ هم غږو چې دسې د جی خبره ده کنه نو لکه اوس خلکو کې دا مونږ دا زه دا کمی محسوسوم د باغیرم استاد چې هغه نه پس لکه دسې کم ګورم جی چې یو سړی لکه دسې یو نغمه جوړه کې چاو په هغې باندې بول نه وي هغه د چا ایجاد نه دا د چا نقل نه نو هغه باغیرم استاد ډیر لیګل طریقې سره ډیر ښه کار کړی دی باقي دا ټول زموږ استادان دي ټول زموږ مشران دي
Thank you.
Thank you.
ډیر زبردست دی. مرکی په اخر کې څه پیغام ورکول غواړي پښتنو لا او هغه خلکو لا چې کوم دی رباب د زده کړې سره شوق لري یا رباب زده کولو کوشش کوي؟ زما خو جی ټولو ته دا پیغام دی ټولو پښتنو ته چې خپلو کې مینه محبت ساتي، او بل دا خبره چې په خپلو کورونو کې د خپلو خویندو د خپلو میندو د خپلو مشرانو ډیر قدر وکړي او ډیر عزت یې کوي، ځکه چې زنن ځوان یم نو زما که مور بوډا ده که زما پلار بوډا ده یا زما ورور، نو دا وخت په مام را روان دی، دا په مام راځي. نو وي د بل د مشر قدر وکړه، خپل مشران به دې په ولو ګرځوي که نه، نو خپلو کې مینه محبت ساتئ، بل د شاګردانو خبره دې وکړه. نو او د دې فن، نو د دې فن اول عیسه چې کومه ده زما په سوچ او استادان وایي چې د دې پیله ادب دی که نه. تاسو چې سړیتوب چاکی وي، انسانیت چاکی وي، نو زه دا به وایم چې هغه ته رباب لکه ایزي دی، لکه ځکه چې د عرصه نه مخکې انسانیت دی، سړیتوب دی، د دې غرور دی، دې ناسته پاسته د خپلو استادانو ډیر قدر عزت کوي. د استاد دومره حق دی، ګوره وایي جی د مور او پلار نه پس د استاد ډیر زیات حق دی. نو زه دا وایم چې لکه استاد یو ناجیز هم کوي، نو هغه ته سترګې راړول نه دي په کار، بهر حال استاد ناجیزه نه کوي، هغه به لږه سختی کوي، هغه به ستا وروستو په کار راځي، خو لکه شاګرد نه دي په کار چې لکه داسې غلط سوچو کې د استاد باره کې، ځکه چې استاد ډیر حقي استاد هم نه دي په کار، خو بهرحال د استاد ډیر حقي شاګرد په کار دي چې د استادانو ډیر قدر او احترام وکړي. زه په خپله ډیر کوم جی د استادانو احترام او قدر. د وخت را کولو یو جهان مننه دانش استاد، مهرباني بیس صاحب، او ټولو مینوالو ته، ټولو پښتنو ته زما طرف نه، دانش مستانه طرف نه سلامونه جی. ملګریو مرکم اوکته وامریده چې د محترم استاد دانش صاحب په ژوند او فن باندې مشتمل و. موږ سره زمونږ ملګری ډیر خاص ملګری جنی یو استاد په طبله باندې موجود و. الله دې د قدر وکړي، ډیر عزتمن او ډیر قدرمن سړی دی او ډیر ښه طبلی مار دی، بلکې پښتونخوا یو نامی ګرامی یو ښه نوموړی طبلی مار دی. ماله او ګران دانش استاد لا او جنی جوله په دې دعا سره راکړئ رخصت، چرته هم چې اوسئ آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان.